دولوي او بخون کې سيختن تعالی په نامه ګرادو زکون کو سلام خورا غلست خو د یو کریچتا سټول رو او جوړ وسه یو خپل درسونه په منځمو دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکون کو تاسو خاصي بخیر راغلیې ښه شو چې تاسو ټول هم رو او جوړ یو نه آی چم ته یو چې خپل نن نه لوس پیل کړو کرانو زکون کو نن مونږ د نه هم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چموخه خپل پنن ننی لوست کې د مرکزي حساب سیسټم پیژنو دا چې مرکزي حساب سیسټم کې کوم برخې شامل دي پنن ننی لوست کې په د دې موضوع په حق معلومات ترلاسه کړو خو مخکله د چاړو خپل نو ویلوست په یوه لړ ډکه ته مخ خپل پټیل لوست هم کوو کچې رستا سپیات وځ د کوونکو موږ پټیل لوست کې د نیورونونو د ډولونو په اړه خبري وکړل دي دا چې نیورونونه په درې ډولونو کوم کوم حي سيورونونه حرکتي نیورونونه نیورونو او همدارنګه ارتباطي نیورونونه سربېره پر دې سینپس مو پیژندل او بل مو زوم چې ول وسله هغه څه شوه هغه د انسان د اساسي سیستم جوړښت مونږ وویل چې د انسان د اساسي سیستم له دوه برخو څخه جوړ شو دی چې دغه دوه برخه یوه مرکزی اساسي سیستم ده او بل هم محيطي اساسي سیستم ده چې په نانیلوست <سؤال> کې به موږ د مرکزي اعصاب سیسټم په اړه معلومات ترلاسه کړو نو څنګه ورکو تاسو په تل لوست کې کوم استونز نه لری نو چې په تل لوست کې کوم پوښتنه نه لری او خپل په نانیلوست خبرې کوو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاږي رسوس همغ ټولو درسي فيديو غانو ته لاسرسي ولري او لهغه څخه برخمن شي ګرانه څه کوونکو زمنګ د نننیلوست مخه داده چې د مرکزي حسابو سیستم او پیژنو سربېره پردې مونږ مخز او پیژنو لوی دماغ او همدارنګه کوڅ نه د مخ او پیژنو چې پر نننیلوست کې به د موضوعات مونږ از ذکر نو راځي چې خپل ولست پې کرانو زکونکو ماوس او شو کینه خا د بدن په حیاتی عملونو باندې نظارت مرکز نه لري یعنی د بدن حیاتی عملونه زمون بدن یا زمون جسم چې کوم کارونه فعالیتونه او عملونه سره ترسوي همدغه مغز او شو کینه خا د نظارت مرکز نه لري دا چې کومه بارخهバイル کومه د سرتورسوي یعنی د چاپیریال او همدارنګه د دا بدن له دنه څخه اږيستل شوی اطلاع تشخيص او تعبیروي او هغوی ته ځوابه هم ورکوي همدارنګه څه کوونکو مرخص شېده من د مرخص کلمه ډېره ورېدلې ده اوسره زو د مرخص په حقله خبرې کو مغص د سر په کوپړې کې یعنی کاسه سر کې دا او په بدن کې د اطلاعاتو د اغېستلو او تفسیرولو اصلي مرکز دی یعنی زمونږ په بدن کې کوم اطلاعات څه شي کې ځکهونکو اطلاعات اغېستل کېږي په نتیجه کې هم دغه اطلاعات چې واغستل شو بیرته بیا د هم دغه اطلاعات په مقابل کې فرمان ورکول کېږي هم دغه دا ټول د نچرت دا سرتريسي په مغص کې سرتريسي چې د فکر عطفې پرونو احساس حافظه او د نور حیاتی عملیو کنټرول دندلري په مکس کې لوی دماغ او همدارنګه کوچنی دماغ او د مخ ساقه شامل دي چې په ننیل واست کې به موږ لوی دماغ او کوچنی دماغ وو پیژنو نو او الرزو لوی دماغ ته دا دماغ ډیر لویه برخه ده نو په همدې اساس دي ته لوی دماغ هم ویل کیږي چې پر مخي زیاتی لوی او جوړي موجوده دماغ د مخي لخوا نه شاخ واته دی وی لوی جوابې په وسیله په دوو برخو وشل شوې ده چې دغه دوه دو برخې یوې خبرخه ده او بلې هم کینه یا چپ برخه ده په معمول ډول کینه نیم کومه هیڅ پیغامونه د بدن له خبر خو څخه اخلي او ګورې سکونکو خینه برخه معلومات د بدن ل خینه برخه څخه اخلي یعنی دلته معکوسه رابطه موجوده او د هغوی حرکتونه کنټرولوي او برعکس لوی دما د لوی دما خینه برخه بیا د بدن ل خینه برخه پیغامن اخلي یعنی دلته هم معکوسه رابطه موجوده او بیا د بدن د خینه برخه غړوتا یا هم عزا وته سشي کوي سکوونکو فرمان ورکوي او یا هم د هغوی همدغه حرکتونه کنټرولوي سر베 رپر دی چې دغه دنده لوی دماغ سره ترې سوي د زده کړې حافظه او د ادراک توان هم لري یعنی کله چې موږ هم د کتاب مطالعه کوو یا هم زده کړو یا هم احساس درکو یعنی موږ د ادراک توان چې لرو د ټول قسمتونه یا هم د ټول برق سیسي پورې اړه لري د مغز لوی دماغ پورې اړه لري د لوی د مخ پنیم کورو کې د اساسي پیغامونو د دا لیداونې مهم پیاوړی کول کې مرکزونه موجود دي چې د مارز د مختلفو برخو څخه اټلاعات اخلي بیرته اټلاعات یا هم بیرته فرمانونه ورکوي د دې مرکزونو له جملې څخه یو هم تلاموست څه څه تلاموست هغه څه اطلاع د بدن له مختلفو برخو څخه تلاموس ته لوېز تکون کوي یعنی همدغه اطلاعات د تلاموس برخه ته ټولوي پیاوړی کیږي او د لوی دماغ د قشر اړوندو برخته لیک ډول کیږي دا چې باید لوی دماغ کومه برخته کوم معلومات انتقال شي نو بیا هغه برخته دغه معلومات انتقال کیږي د تلاموس لاندې بیا بل برخه موجود ده چې بل برخته څه شول کیږي هایپوتالاموس ویل کیږي زکون کو د تلاموس او هایپوتالاموس ترماس بای تاسو توفير و پیژن هیپوتالاموس لانی هایپوتالاموس واقع ده چې د بدن ډېر حیاتی فعالیتونه لکه د زړه ضربان او تنفس تنظیموي هایپوتالاموس د لوګي توند او د بدن د توډوخ تنظیم او هسکولو مرکز ده دا چې کلمون احساس کوو چې باید ووځو ډوډۍ یا خوارو خورزه کې چې ووګي یستو یا هم اوس تیږي یستو باید او به اسکو همدا احساس یا هم همدا فرمان حکم برخه په واسطه ورکول کیږي یا هم همدا قسمتونه کوم برخه حساسوي دا هایپوتالاموس برخه دنده دا. هم دا رنگ ستكون کو د هورمونونو د ترشوه كون کو غدود فعالیت هم طرف تنظيمي پراتون کلوستون کی به مونغول ولو چیز مون په بدن کې مختلف غداوات موجودی چې همدا غداوات مختلف هورمونونه ترشوه کوي چې همدا د هورمونونو ترشوه کول هم د هایپوتالاموس بوسته کنټروليږي دا ټول هغه دند دي چې د لوی دماغ بوسته ساف ترسیږي نوس راسو د کوچنی دماغ خواته دا چې بیا کوچنی دماغ سکمه د نسرت رسېږي ګر نو زکوونکو د لوی دماغ په لاندې نی برخه کې دماغ ز سقې ترشا کوچنی دماغ موققت لوي چې له دوه نیم کوروسخه جوړ شوې دي یعنی حمغه چې لوی دماغ له لو دوه برخو څخه تشکیل شوی زکهونکو کوچنی دماغ هم له دوه برخو څخه تشکیل شوی کوچنی دماغ د بدن تعادل او توازن د حالت او حرکت د همغږی یو ډیر مهم مرکز ګرنل کیږي یعنی دا چې کوم حالت به ات مونږ وخیو یا هم کوم حرکت په کوم زمان کې به ات مونږ وخیو د غټولو سر تر سوال یا هم د همدغه ترمینز هم همغږی د کوچنی دماغ دنده ده, ده, ده. او د دې امر له دې سره ترسه ول لپاره له ازله بندونه پوسټکو سترګو او غګونو څخه اطلاع تر لاسکېږي یعنی موږ د همدغه برخو په واسطه کوونکو یو حرکت سره ترسه موږ په خو په واسه یو حرکت سره ترسه او موږ له سونو په واسه یو حرکت سره ترسه یا هم موږ سترګې یو حرکت سره ترسه نو همدغه غړي چې حرکتونه سره ترسهوي په نتیجه کې کوچنی مارکس د همدرغو برخسره معلومات تر لاسه کوي او یا هم معلومات راټولوي کوچنی د ماخت زیان رسیدل د بدن د غړو د نورمال حرکتونو د کنټرول د لاسور کولو لا عمل ګرځي یعنی کچېره زمونږ د بدن یا هم زمونږ د مخس کوچنی برخه ته کوچنی د ماخت ستدمه رسیدي په نتیجه کې زمونږ په حرکتو کې زمونږ د کوم حراکي غړي چې زمونږ په بدن کې موجود دي د دو دوی په حرکتاتو کې چېشه خن رامه است کېږي يا هم بیا کچھ نوی دماغ د هم دغه برخو د کنټرول دانده دان بل لا سور کې خو شي زکهونکو کچھ نوی دماغ مو پیژندل څوک پوښتنه نه لري نرجس پوښتنه لري استاد ماغز شهیدی استاد سوسن فین نرجس وو پوښتل چې اوس استاد ماغز څه شهره ماغز څه شهره کنه هم دا پوښتنه لري مارکس د سر په کوپړې کې واقع ده چې د اطلاعاتو د اغېستلو او تفسیرولو اصلي مرکز ده یعنی دغه اطلاع چې د لوی د ماغ او کوچنی د ماغ په واسطه راټولېږي هم دغه ټول اطلاع تو په مقابل کبیر ته عکس العمل خودل بیرته د همدغه حسي غړو یا همدغه حرکي غړو کنټرول اول دغه ټول کومې برخې دند ده د ماغ زنده ده و سپور شو چې ماست شه ده, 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 ده. هو استادې نو زه کوم کو به څوک پختنه نه لري نو تاسو د نننې لوستمو وزواد په سماتوګه ځکري چې پختنه نه لري نو چې تاسو پختنه نه لري او سراځي چې خپل نننې لوست خلاص کړو دا چې کوم مهم موارد مخبل پنن نې لوست کې ول وس ګر نو زه کوم کو مخبل پنن نې لوست کې د مرکزي یا سابو سیستم مو پیژندل منګاوو منګ پدی پښو چې ماز او شوکینه ښه د بدن په حیاتی عملونو باندې د نظارت مرکزونه لري یعنی yani د مرکزی اساو په سیستم کې کوم برخه شامل دي ماز او شوکینه ښه شامل ده چې د چاپریال او د بدل د دانن څخه هم د اطلاعات اخلي د هېتلات تشخیصی تعبیروي او مقابل کې بیرته ورکړي مرکزی اسابو سیستم کچ مغز شامل ده نو باید مغز وو پیژن مغز د سر په کوپړی کې واقع ده چې د بدن د اطلاعاتو داغستلو تفسیرولو اصلي او لوی مرکز ګڼل کیږي مغز په دوو برخو ویشل شوی دی زکه ون کو لوی دماغ او کوچنی دماغ لوی دماغ مغز ډیر لوی برخه ده چې په همدغه لوی دماغ کې زیاتې ژورې او لوړې برخه لري دل کیږي سرویره پر دې ځکونکو لوی دماغ په دوه برخه ویشل شوې ده خیبرخه او کینه برخه د لوی دماغ خیبرخه د بدن د چاپ برخه یا هم د کینه برخه غړي کنټرولوي او د لوی دماغ کینه برخه د بدن د خیبرخه غړي او د دغه غړو دندې یا هم حرکت کنټرولوي سر بیره پر دې کچھ نوی دماغ بیا کومې د سر ترسوي د لوی دماغ لاندې زکون کوو کچھ نوی دماغ واقع دي چې دغه کوچنۍ دماغ زمونږ د بدن ټول هغه حرکتي غړی چې فعالیتونه سر ترسوي مثلا هغه باندونه دي پوسټ کېدسترګې دي هډو کېدي ازلي دي د هم دغه ټول برخه صحه اطلاعات ترلاسه کوي او دوی تبیر ته د حرکت فرمان ورکول کیږي کچیر زمونږ دماغ کوچنۍ دماغ, دماغ صدمه وینی یا هم کوم زیان ورته رسید په نتیجه کې زموږ په همدغه حرکتو کې اختلال یا خل رامې سکی نو د همدغه کوچنی دماغ دنده دا نو ستا کوونکو بل برخه به پرتلول کوي چې مونږ ولول دا زموږ د نه نیلوس موضوعات نو چې تاسو په دې لوس کې کومه پښتنه نه لاري او د نه نیلوس موضوعات مو هم په صووت وګسټه کړئ او د دا کوراني دنده نو بته ګرانو زکوونکو تاسو به داولیکه چې مخس پوسو برخه وشل <سؤال> شي او دا هر برخه دنده حب ولي کیږي کورنۍ د نمو په سمته ګرځرته ولر سوی او بلور شټول کی تراتلي د ځم سره یې هروري زمونږ نن نه لای اوس همدلته پاتې رسیدګي په دې هلوچې د نن نه لای اوس موضوعات مو په سمته ګا ذکرې دي په بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو